Dera khush gawara ham fizaye munawwara da Miyash da Ramazan patulu miyash to ki behtara da Miyash da Ramazan patulu miyash to ki behtara da Dera khush gawara ham fizaye munawwara da Miyash da Ramazan patulu miyash to ki behtara da Miyash da Ramazan patulu miyash to ki behtar da kadaye hai tera ne musalmana mesh da ramzan patulo mesh to ki behtar da kadaye tera ne musalmana mesh da ramzan patulo mesh to ki behtar da shpauras ka wap ki darab ibadat ho na mesh da ramzan patulo mesh to ki behtara da miyash da ramazan patulo miyash to ki behtara da lutera khush gawara ham fizaye munawwara da miyash da ramazan patulo miyash to ki behtara da miyash da ramazan patulo miyash to ki behtara da da gae hasan da pakalla da miyash da ramazan patulo miyash to ki behtara da da gae ihsan da pakalla da miyash da ramazan patulo miyash to ki behtara da darab la khwa premi lavi ge jannato na miyash da ramazan patulo miyash to ki behtara da miyash da ramazan patulo miyash to ki behtara da lutera khush gawara ham fizaye munawwara da miyash da ramazan patulo miyash to ki Assalamu alaikum malgaru yu zalibia zama kale kod likalan Facebook page YouTube channel ki tawsar do video share kou nand khair asra imu ya pehla rujada 14 April 2021 da tarikh te de budriz da first Ramadan mubarak day Wednesday 14 April 2021 imu de taraf na tholo katun ko ta do de ruji barakati me ash der der mubarak bad akhwal ibadat akhwal dua gon ki jikum na muyatam dua gon kawe inshallah mu batostam dua gon ko د کار خیر په کور پسې روان یو زو وکړی تاسو هغه ته به ډونیشن وړو کوم چې موزوره فیملی دا وړکی د پکې وا او دوا پکې لکه رونه دي هغه ته به سوې تاسو مدد به ورکو اې دینه الهوا په دې ویډیو کې به تاسو ګوره موږ به نورو الهکو تم سو د جمعات خبره ده هغه ته مو لکه پکې راوړي دي اوبم تاسو ګوره په اینډ کې اې دینه الهوا په کلی کې چې مو کوم غریبانو دي هغه ته مو مدد کړه نور چې څومره غریبانو دي هغه سره مو مدد کړه تاسو ډونیشنونه راغلی مو یو ورته ویر کړی دي او دینه بعد چې کوم نن دی وړو تقسیم مو یو کړه نو کمپلیټ ویډیو وګوره د سٹارټ نه تر اینډ پورې خپل مو وګوره او نور ملګرو سره هم شیر کړي په دې مو کا دی خیر سره بس دغه مو یو زاو کړی تر غلی او په زاو کړی کې تاسو ته چې یو چې دینه مخکیم زه یو ځل بازه لدې ته چې تاسو کوم مدد او مور وړې ده ډونیشن اوس هغه چې کوم درې کسان مزور ډیسیبل د کارټونو کې تاسو وینئ دا چې کوم دی نو هغه یوه خور ده زه کیمره مخکې نه ویرلم په دې کارټ کې مو په مخ دغه دی دا پرته ده د دوه یې چې کوم دی نو نور وروڼه دي زه مخکې نور نه ویرسم ما ویلې چې د خور زری کټ کونه نه غواړم د دوه پکې چې کوم دی نو دا هلکان دي بس دا غریبانان په دې یول کې پروته دي کومو فیملی وو چې دې دپاره ما ته لکه ډونیشن را کړی وو هغې کې محله ترکان خیل یوه فیملی ای ناروی نه دلته یو رور مو ته لکه 20,000 را کړي وي مخکې او دې نه الهوا چې کوم دی نو 6,000 ایمو یا د محله نه ما ورخیل یوې فیملی برمنګم کې د سلی خونې کړي یوې فیملی چې کوم دی نو تقریبا 21,110 روپیز 21,110 او د سلی خونې کړي یوه بله فیملی په آسټرالیا کې بل رز ماته یو هلک تقریبا سر 13,780 روپیز 13,780 ټوټل 60,890 روپیز جوړیږي او ان شاء الله د خیر سره دې ته به مو یو پورا 61,000 میر کوو نو الله پاک دې هغه ټولو فیملیو ته چې چا یې دې
بیمارانو سره د موضوع را چې کوم تاسو په دې کټونو کې وینئ د دې سره مدد وکړو د دې اجر دی الله په هغو فیملیو ته ورکړي او بس دغه وخت که زړه په زړه په دې کټونو کې تاسو وینئ کله چې شټ ویډیو مو دلته کړي وه نو لکه دې اخکسې پروته دي وایي دو علاج کیدنه دا ډېره ګرانه خبره ده لکه پاسیبل نه دی دې علاج بس یې دو ژوند په دې کارټ سره وي لکه په دې کټونو کې نو الله پاک دې په دو باندې رحم وکړي او بس اوس زه تاسو چې کوم ډونیشن دی هغه به چې کوم دی نو دې فیملی بنیدم ته بیزا غوره کوم د خیر سره ماما دی او دو چې کوم په دې کټونو کې دو بیماران پروته دي دو مزوره دا یې هغې چې کوم دی نو والد صاحب دی او دې ته تاسو ډونیشن اوس موږ یوله کوو بیرکه افتابشه ماما د وشمره اکاسٹھ کنا اکسٹھ ہزار سکسٹی ون تھاؤزینڈ پورا نو مما بس چکو مو فیملی ہو جاتا رستہ ہو نہیں کنا لوگوں نے کہ پخلو دوا گون کیا وہ تم دوا کہے یہ دن امک کی چکو مداد مواد دروڑے مو خود نزون تو سلونے چھنے دے کڑے سر وشتن خو می دنه نه ده کړی ډیمانډ خو می دنه نه ده کړی پورا می دیری کړی کنه اوس هم ته پورا می لو فی صحیح شو حاجی بس دو مما ده بس دې ته مو یاده پیسې ویر کی تاسو وری دو تاسو وم کتلو چې کوم ډونیشن مو تر غلو الحمدلله مو ده غل دې ته ویر کړو بس الله پاک ته تاسو ته پدې دنیا او پاره دنیا دې اجر او ثواب دیر کی امین ثم امین پدې مو کا مو یاده شیخانو کلی سره نږدې دا یو رور موږ ته مخکې لکه راغلی او که تاسو ته پاته وي کلي ته وایي دې لکه لورې چې کومه ده بیماره ده کینسر پیشنټ وه او پیله خو به موږ یې دی نه چې کوم دی نو هغې لکه د سیات اولې سره تپوس کوو چې هغې څنګه سیات اوس څنګه دی رور مې زلبی الحمدلله اوس 90% الله تعالی په هغې باندې خپل رحم کرم وکړو ها او دا څومره ملګرو چا مدد وکړو چا د غو کو زه د هغې ډېر زیات شکر ګزار یم او ډېره ډېره شکریا ادا کوم چې داسې سخت وخت کې ما سره ملګرو لکه ډېر هیلپ وکړو او الله دې خپلو غمونو نه او مسلو نه وساتي او اوس الحمدلله ما ماشومه تقریبا 90% دغه د بس دغه ټیسټونه بقایې دي لږ دم درودم اسلامي طریقې والا روان دي او الحمدلله ډېر د الله نه شکر ګزار یو چې ماشومه ډیره خوشوي ده اوس انشاءالله مدرسې ته هم شروع شوي ده او ټولو ته دعاګانې کوي او انشاءالله به دعاګانو کوم بس الله دې په باندې رحم وکړي چې الله دې ته دا بیماری اوچته کړي او الله دې ورته روغ صحت سره د ډیره ژوند ورکړي خصوصي دعاګانې به زمونږ چې کوم مسافر بار رونه خویندې دي زمونږ د کوټ کې کنان زمونږ د سلیخانې کړي خلک په دې کې چې ریسنټلی تاسو لږ څه مدد راغلی دی په هغې کې زه نوم د چا نه اخلم هغه فیملی لکه ماته وینا کړي چې نوم به نه اخلي زمونږ د نماورخیل یو فیملی د برمنګهم کې 5000 هغې رالیږلي د محله ټټار خیل یو هلک 5000 دلته ماله راکړي زمونږ د محله ټټار خیل یو انکل دی 5000 هغه رالیږلي دي زمونږ محله نماورخیل یو ملګری پهلوان هغې فیملی ده هغې هم 5000 راکړي دي د سلیخانی کلی یو رور 5000 ور سره چې کم دی 50 پاؤنډ نو هغې نه تقریبا 10500 جوړ ټوټل 35500 35500 روپۍ دا ویر کا ورته ډیره مننه جی دا جی 35500 روپۍ دي او بس دا قبول کړه او بس هغه رونو ته خویندو ته دعاګانې کوي ډیره شکریا او ان شاء الله ټول عمر ورته دعاګانې کوي دا د مدرسې ماشومه ده او حفظ یې کولو او ان شاء الله بیا دې سمره رونه دي خويندي دي هغه په دغه سره وساتت سره او مدد سره هغه بیا خدای پاک هغه خپل دغه ته روانه کړی ده مدرسې ته او ان شاء الله ټول عمر به تاسو ته دعاګانې کوي الله مو دې خپل هغه ډیره مننه جی بس تاسو چې کومه موناتو مو دې مشر ته دغه دی ولا کو الله پاک دې تاسو ټول ته لکه ډیر ډیر اجر دیر کی امین ثم امین چې کوم فیملی او وی ترور په مدد سره د برمنګهم نه چې دی بابا ته وې د مزور زوی ته چې کوم ډونیشن 85600 مو ته راسته ولې وی دغه دی الحمدلله دو بابا مو زه ترغله او دغه مو ورته ولا کی الله پاک دې تاسو ټول رونو
خويند ته چې چای دی غریب سره وې دی د مزور ازوی سره مدد کو الله پاک ته تاسو ته کوم نه دی ډیر ډیر جردیر کی مو چې کوم نه 100% تاسو ډونیشن دغه سي خلکو ته اوله کو تاسو خو دوام لګي او تاسو بد دوام لګي کوم زه دغه سي د غریبانو سره مدد کوم د بار رونو خويند د مسافر او پتاون په مدد سره نو دا ډیرو باندې چې کوم دا کارونه بدی په باندې لګي چې دا ولې د خوار غریب سره دی مدد کوي جمعات مدرسې سره دی مدد کوي دا چې کوم ما پسې غپه غوپه کوي لک دوه نصیحت وکړي امين امين دواګون ډیر وکړي دواړو جان خوشاله نظر کا الله دې بچی نه کمال کا او الله دې روح صحت تالم در مو کا موسرا قدر زمين ما دغه دی ویلور دی مو دې محل نه مور خل دی کوټلی کلان کلی اوسیدونکو د شی پیژنې مو ته دې بارنا لکه دوه فیملی موجوده ټیم کې د دې پورا ډونیشن راستوله لکه 5800 روپے ایمو یا دی کوٹلی کلان کری محل نماور خیلی وی فیملی نوما اغیو چی مو یا نوما ورطا ما خلا او بل ایسری خونه کری یورور مو تا دونیشن راستاولی و پایی که مو تا وی وی چی کنی را 5000 بپکی میسول ده تاویر که وی دی ابل روریم را تیوت کرده نو انشالا چی زوی نم نو اغی تا بزرگا دغه ډونیشن ز او د کومن والله پوښتې تاسو ټول رونو خويندو سره لکه ډیر شو کی والله دې تاسو ته دی اجر دیل کی چې په کلی کې دغه سي خور غریب سره تاسو خپل مرسته او مدد کوي ټوټل 10800 روپے 10800 روپے ز د قدر زمين مته مو د ویر کی او دې به تاسو ته په کلی کې دوا غونې کی بس ربی لولمین مو موته په سیرو کې شبیر والله مو په دې دنیا په غي دنیا خوشحال کا چې تاسو غریبانو سره مدد کوي امين او نور به تاسو وېما دی موریو نما خو دی وسوتا امين مشومور مو وسوتا امين په خپل مو وسوتا نور ایدین مخ کی چې کوم مدد مو لکه مو تر غل توسته مو دیر کړي کنه بالکل مو توسو نه ډیماند کړي نه نه سمې ده نه غشت نه کړي دا صرف سمې ده تیری چې مشتم دا وکاو مسافر ته مو مسافر ته کو مسافر دا مې ده نه زکه ته پوزو کو چې دا ډیر دا یی چې دی کړي خالګو سره ده مدد نه کوي تاسو مدد نه کوي ته ونی شریف نه لکه مطلب دا چې دغه ته سره مو مخ کی مدد کړي اوسم دغه چا چې راستوري توسو په نومه باندې پورا پورا مې ته تدیر کړي نو بس خصوصي د واګونې هغه مسافر رونو خويند ته مو یادې کوټلی کړان او اسلی خاني کړي خلکو ته ټول ته مو دا سلام دی خو دې مو روغ لاره ربی لول نه والا پختې تاسو مال شي الله پختې تاسو دغه سي مدد جوړي وساتي نو بس پاکستان دی والا دی لکه زه تاسو ته د وکم چې موږ غریبانو سره مدد کړي ان شاء الله کوم به خیر سره غیبم کوي موږ به د خپل چې خدمات وکړو ټیک کوو ډیره مې ربونی ها ماما د سې کور د چې دا اصل مدغه ده مو ولیدل او ته چې کوم 30600 سره د پوسو روپې وي خو مو په کې 400 روپې سی واکې 31000 روپې ټوټل د اصل مدغه ویر کوم ده به ته په کې دا وکي دا ته علاج دی پور راغلی یو ماما راستو ولې دی مهنه شاتر خیر ښه او دا ورته کا وایش مره وایش مره لا صحیح دی وایش مره وایش مره چې یقین دی روجي واستیز دی دا وزارت صحیح جو هغه ماته یا غی بول باشتا یا غی هغه بول باشتا دغه غاویر کی روغ سټی ویر کی بلری بیماری او نا پتون نا پامون کی امین کوم ادم را خیال وساتو ګور به څا څا غو کو فلری ډیر کنیاب کی فلری او تړیا ته علاج دی پور دی ګور علاج دی پر واسه دی روان یو کنه تاسو صحیح جو او نور دا ملګرو ته ځخواس کوما تاسو کوي کنه صحیح دا مې موږ له باندې هغه دی مور ډیر دی کنه نو بس کښه واس کیږي چې موږ له باندې متاونه وکړو نو الله دې ډیر خوشاله کی والا دې اوس ډیر حاجر وي امين امين او موږ له باندې بیا کسا غاوی نو بیا دې شبیر سره وکړي الله دې شبیر خوشاله کی شبیر دې موږ ډیر قادر وکړو ډیر عزت وکړو کوم ایمو یې سلی خونی او ملګری یورور موته دغه سې دې موزور خلکو دې پوره دې غریبانو دې پوره امداد راستوله اونو پایی که زو یه رور دی طرف نه پا ددلی که ده او سیجی موجوده تیم که یه اغی طرف نه دی رور تا میدائین دا مزوره ده او پا دی کانته و پا دقی دنگوره و بانه ده گرزی نو یه اغی رور یه اغی فیمله دی طرف نه زو 5000 روپه 15000 روپه دی رور تا ایرکم رور می بس اغای کومی فیمله دی دوا که یاد ساته بس خواه امین امین نه کمال صالح خادمدار تقوادار صالح خادمدار اولاد او تویر کی امین یا الله چې د څه زلا جتونه یا الله دواګان چل نه راځي چې پیغمبر علی السلام په دې پات کې پاره کوي دواګان دې دی ورو د پاره یا الله خو دې پیغمبر علی السلام دوا دی یا الله دې مرګ دی یا الله پوره پوره ایستو کی امین یا الله زلا جتونه چې کوي یا الله سال کې امین جزاک الله جی
بس جی تاسو هم دوت مو یا دغه سي چې کوم ضرورتمن خلک وي موزور خلک وي هغه ته ورکو الله پاک تاسو ته ډیر ډیر اجر ورکړي امين سومانی سری خونه کړی چې کوم یو رور موتا دغه سي دی بیمار دی موزور خلکو د پورا ډونیشن دلته راکړو نو یغی ډونیشن نه دی موزور رور ته دادی بخته کړی دی ډیر خلک به پیژنې ډیر به نه پیژنې نو دا غریب موزور دی په دې هغه باندې ګرځي او یا غرور دی طرف نه چې کوم نه نو زه 5000 روپے دی رور ته ورکوم الکه رور می دو 5000 روپے دو یا غرور ا سلی خونه کړي نو خصوصي د واګون باغې ته کوي خال الله دې کمی او صوتي بالکل د دغه موټرو کې موسه مخ کې مدد کړي او مزید هم غیر اوسو کو الله دې په ډوړو ژوند خوشاله بس د واګونو کې یو څو تاخه دا ولمو دې دا سه غریبانو مازور خلکو لپاره تاسو مدد ورکو الله پاک تاسو دو صدقه و خیرات و اخبال در که قبول و منظوره که امین سوم امین زه خیر اصرا بس ایده اولو شکم ده نمو یا اصرا دی الله دی نامی اصرا سٹارت خلو و کم کسان چه دا غریبانان دیده تا بویر که او الله دی پخبال در که قبول و منظوره که امین سوم امین زه بسم الله و کزه برکه باشا رور می دعا بکوه خان دعا بکوی چې دا چا دا زکات دغه دی هغه ته هغه فیملی ته به دعا کوي زه ضرور نه زه زه الله مو مل شه او نور ملګري زو دې ته ورکی ضرور مې دا خله زه دعا کوه ها زه ولا لګه شه جی زه دعا کوه را زه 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 ورکوه زه دا ته ورکه زه سے سے وہ سے دعو کرے ہاں صحیح شو اے وارا والا جا جا بازا جا جی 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 بس جی ویر کا شیخ دی وڑی کی تا ویر کا زال کا دعو کوا ہاں صحیح شو جا حاجی دی خیر سره د نور ملګری رول و دیتا چې کوم نه مجید سے پخپل لاس نه ضرور می دوا بکوي خا د غریبانان دی ماشه لگا الا ویر کدی وڑی کی تویر کا زا دوا کوا ها روشه لگا روشه لگا او انا دې ګول شه زا زا دبل خو ته روشه کنه روشه وړه الا زا زا بل مویا ایتوسو چې کومه وړه دی دا وړه دا غریب بوټونه کیډې پولش کوي کم دې نارغلې لکه ماجر بازار نارغلې او دینې د ایتوسو ګورې مو ورکله الله دې قبول او منظور کړي بس مویا دغه سي غریبانو د ویل کوله کا دعا وکړي ځه دا ویر کا بابا دا ویر کا دا ته وګونې کوه زالا کا زہ تاو کا ویسے اللہ دی پاک دے کے پکو آمین آمین دے جی دے ٹھیک دے دے مے اس لک زنانا او تا ویر کی خواہ مے ریکارڈنگ نہ شو کرے او چ کم سڑی دی نو یغین دے دے مے لک کلپ تو سو تا دے زکا خلو جی تو سپاتا ہو لگی او شو دے نہ مے بے لک ریکارڈنگ نہ شو کرے الگه خون دا وکا وا خچې چا قبول منظور کی خدای دې پاکستان بچا کی یغې چې کوم خالق و پوت چې وې دې مړ دې یغو ته وګونې کو چې الله دې یغې وګورې امين امين خدای دې مونږه ایمان خطا کوي امين دغه د لاس پکې مو رول دې نه دې کې دو پری دې لکه وزیر دې په دې کوټن کې او دا نور چې کوم نه دا لکه پکې دې نه ګوري نه کوزې دا جی دی خیر سره مویا په جابی کړي کې کوم چې زیره تعمیر مسجد پای کې دی پلاستر کور شوی د نور پرشونه و غیره پوتې دی رنگ روغن پوتې دی او دا پکی دی ته ضرورت نو مویا لاس پکی دی امیر نواب ما پترو امیر نواب ما دا چا دې مسجد دی پکې و دی پورا لکه ډونیشن ویر کړه و الحمدلله مویا لاس پکی دی ته راوړو نو دا دی خیر سره په دې مسجد کې نه په دې حال کې دې کې لکه دې پکې او بندوباس نو موجوده ټیم کې لکه دې تمو یا لاس پکې جوړو دي پیجلې فټینګ وغیرہ پکې شوې ده
او دو پکی دی برانڈ نیو دو قسمت بھائی ادی مسجد چکم دے نو انتظامی والا دے ادی پنی گرونے کہ الحمدللہ سمرا کور چ شوی دے تو سدو وینے پلاستری شوی دی او بجلی فٹنگ ہم شوی خو پکی پکی نو پکی ورتا مو یرا ور سوالو دی وی فیملی پتاون سر امیر نواب متی دی و امیر نواب مدا زیما مو تر کلا فرشونه پکی شوی خو سودا فرشونه دی او لکر گڑی پوتے دی, دی. ها قسمت بھائی بس مولانا صاحب تب ہوئے جدہ کمی فیملی لکہ دا پکی اغا کم دی مسجد دی پر خصوصی دواگوانی اغیت ہوگی ہاں صحیح دا بس آوال ہو دی اٹھولو رون و پیان دا تزا دا و سلام دی مو چی دم را لکہ امی جس را خی گڑے و کہ امی جس سچی پا دی اٹھول کلی کی آغای شبیر بھائی پا لوز بندی دا گا دا کو روشاوی کو گرمیوی کو یخنیوی آغا خپل ٹیم یا سل دا رو بوسی مجھا تا وہ دل تک ایک کونڈو رنڈوئی کم عیسائی مثال کم پانی کے مغایا آپ اخبار لوز بندی ہوتا اور وہ رسائی دادا سے مجھے پتی روشے کی پورا منڈا تڑا ہوا دادا سے لون دیتا خونا ہوا آغا مجھے خوراش ہوا چاونی کی قسم تھا پکی پکی شو آگے کی تلوتوں نے کی دوں خالق پکی تکاب تنوس ہوئی مجھے دے محلی کا سونا آگے دو گون کبھی دادا سے تو بیمارے دی خود وقت دام پہ خیر سر لری کی دادا سے مجھے تو کم کور سے وہ بنیاد نہ دوائے شبیر بھائی پلوز بانے وہ شو مثال دا تو سو چھے کم پانڈ را سوال آغا پورا پورا مجھ در رسدل دم را لگا خال تیور شو پہ امیش پلوزو کہ دا ایسم نو دا دم را پور چھے وہ شو او دائے تو سو سات سر وہ شو مثال تو سو پرنون سر وہ شو پہ تو سو دواغون سر وہ شو خود وقت تو سو نورا مال حال دیر کی خود وقت برکتون پکی مو چھے دا غصی دی دنیا من رسی دی دنیا جو متون آغا بود چھے پای تو سو پلو سرا بود دی انشاءاللہ وہ دیتا کہ ہمیں جا غریب محلی دی مثال آغا ایریز گڑی بس پولیس کی بلکل نہیں بس بس نشتا و دا لکھا ہمیں جا پخیال خاطر کے نوشی ہمیں جا بدم رغاٹ کورونا کی جو دم رغاٹ جو متونو بھی ہمیں جا چولی بلکل او دا غدا بس مولانا صاحب تا بویا واغا پا خصوصاً توس دا دواو کی دا غدا تراوی پا کی چولو کیجی لکه ختمون و بکی کیجی و دا دی دا وڑو لکه روسی دا مدرسا دا بکی نو بس آو دا خصوصاً بیت دا وگوانی او کی دیرا میرا بولی جی بس علام و مل شجی با دا مسجد دی که مزید ام لکا دا روشندانون و کارم دا رنگ روغن کار دا دی که بچی کن دا نو دا سن آمده صفون بلگی کارپیٹ با پکی لگی نو فیلال خو لکه روژه ده خو روژه داران که کسو کانتیک کونه گوڑه و دی مسجد سر خپل ابراخ مدد کونه گوڑه بیشه کمو سر کانتیک کوله شی انشالله توسو چی سا غایوی موز بیدی مسجد تا پورا دی اللہ دی رضا و بندو باس کنه درسته که دیر کسو رغنی ویڈیو گونی کدی ویڈیو گونیم شی بیدیو آقا ویڈیو بکورده چی کم دیل تکی رو رسی توسو تا مثال و شایی چی دو شای دیل تکی رو رسی دو و دو دیل تکی و لگی دو آقا ویڈیو دی دیمی جو جمعات پسار منی غدیر ویڈیو گونی شی بیدیو خطندرن ریزی پوری داسی خواست ندی رقی در توسو غلطی در کنه جی مطلب داره جی توسو وینه گوره جی یه دو بار بار دو سرده روسی چینل والا روسی یا پیج والا روسی دست جیم گوره جی مثال زنو ما مثال پا خپل تروبانی روشتی تو سو خپل مالی که خواهد رو سکسان دی مثال ملوی و سرا ناغا دی آقای پا تروبانی وشو چه زبا دی زیکی و ما انشالله ایده خبره چه داغی تاسو پلاس بانده دل تا که دی بنیاد نکار روان شد دخ که جمعات و نو تا سوک را کیون از و تا چک تو و ایمی جدا غریب محله دا دسی کار ده داغی تاسو دی محلی یا دی انتظامی کار ده چه بل سوکروسی و تاسو شپویی جه چه یه دو آسی روشی ویدیو گانی کهی و مشت ترو سپور سمادت کیده شی اگو تاسا مدد میلووی مدد میلووی خو تاسو تا لکه فند نوی دیر کرده نو کوششو که جدا غسی چینل و منل و پیجونو والا تا ایده خبری اجازات ما ویرکوی چه تاسو جمعات نامه استعمال کی جی کنیرا دیتا فند ضرورت یا چنده ضرورت و بیتوست پکی لکه فند یا چنده نمیلوی جی نو در بسی کسانو تا اجازات ما یوری کنیم بس این شاله دینا ما عرص دونه کی جی جی ما پا نگرانه که کم یو شای روانی باقی که بل سوک نروزی واقع که روزی نو عبزتوستا یا مثال سوک چه سپاند ویر که سپیسی ویر که عبزتوستا مثال ای ویدیو بطرو بانه یا چه دم را شای رو رس و دو شای پا دیزه که استعمال شد بہرحال جی بس مجھے دیتا کہ کما زیما مجھتا ملا ہوا دے پکے ہو دے پورا لاس پکی ہو جائے دیتا بیام شیم لوگو رے جی دو ماشاءاللہ جی لاس برینڈ نیو پکی دی شاہ زبردست دے گی چکم نے دیتا پری دی وزری دی پدی کوٹن کے ندو بہ انشاءاللہ پدی جمعات کی چکم نے دے لگئی ملی جی دی روشی برکتی میاشتا وی دی پکے ہو لاؤ دی جی سکم بنے نمون منزا و داس لکا اخپل عبادات کئینو تو سو تبی دغه سوا پورا پورا در راسی بس اوس ولا کی درول نه بس دے ست کا جورا یو قسم ته چولی شو ها بس دا اوس تو سو کور دے کو سک تلوات کی دا اوس تو سو کور دے لگا ول کنا موجه ته دغه در اور ان شاء الله دا بس بخبل روس لگو زخبل تم دغه ډیر مهربانی کور شو
وی روانگی کو ان شاء الله به غیر وسو تراوی پر الله حافظ الله فرمایا میاشت رمضان پټول میاشتو کی بهتر دا ډیر خوشگوار هم فضای منور دا میاشت رمضان پټول میاشتو کی بهتر دا